الرحیم. نننی کلاس زمونږ د کی فریم حوالې سره دی، د هغې د انیمیشن حوالې سره دی. څنګه چې تاسو ګورئ دلته ټایم لاین ته ما یو پکچر راوړی دی، کلیپ دی، آلریډي د هغې سکیلینګ ما کړی، وړوکی کړی مې دی، او انیمیشن به په هغې کې موږ څنګه اچوو، څنګه به کوو. نو تاسو دلته ما سره اوسئ. د ټولو مخکې به موږ دلته یو کی کریټ کو. اول خو دا زه دلته راوړم چې اندازه موږ ته صحیح وشي. صحیح ده. دا به لږ نور هم وړوکی کړمه چې تاسو ته ښکاري. ښه، د دې ځای نه زه دلته یو کی کریټ کوم. نو د هغې نه مخکې به دا ګنټه ووایي. دلته زما سره یو کی کریټ شو، یو فریم کریټ شو. دا به زه دلته راولم او دا به زه دلته بوځم. صحیح ده که نه؟ ګورئ دلته لاړی که نه؟ اوس زه دې ته راځم او دا لاندې راکوزوم. صحیح ده. او دا زه دلته راولم او دا واپس زه لاندې دلته بوځم. نو ګورئ تاسو دې ته ګورئ. ښه، ټیک ده. نو تاسو چې دلته وګورئ، دلته زما سره دا کیز دي. ټیک ده. نو د دې د ګراف د تیزولو لپاره چې دې ځای کې مثال په توګه زه غواړم چې دا کی په دې ځای کې سلو شي، ایز ا هول که زه دا دې ته نږدې کړم که نه، نو دا به دې کی فریم د دې ګورئ چې دې ته نږدې کړم که نه، د دې ځای پورې دا ډېر تیز رالی، بیا د دې ځای نه سلو کېږي. خو زه داسې وایم که نه چې مثال په طور باندې ما دا کی فاصله سیوا کړله. صحیح ده چې یار په دې ځای کې دا کی نه دی، په دې ځای کې دا کی ستی شي، بیا کم شي، بیا دغه شي. نو ګوره زموږ سره دوه قسمه فنکشن دي. اول به موږ دا کی کلیک کو فرایډ باندې را به شو، دلته ایز آوټ ته به را شو. اوکې، بیا به را شو دلته د اخرنی چې کوم کی دی دلته به را شو، دا به ایزي ان کو. نو ګوره دې کې به دا کمال وشي که نه چې ګوره دې ځای نه به سموتلی به دا حرکت کوي. ګوره ټیک ده که نه، څونه سموتلی دا لاړل. ایزي ان شو، ایزي آوټ شو، تر دا زه نږدې کوم چې د دې سپیډ به هم بیا نور هم سیوا کېږي. ټیک ده. اوس تاسو دې ځای ته وګورئ، دا زه نور هم نږدې کوم چې دا په دې ځای کې دا شروعات دی دی، په دې ځای کې دا که خیال مو کړی په دې ځای کې دا تیز شي، په اخره کې دلته سلو شي. ګوره بیا ګورئ، خیال مو وکړو که نه؟ تاسو ته به اندازه لګېدلي. نو دا یو خو زموږ سره دا طریقه ده چې دلته یې ته سلو کړي، بیا یې تیز کړي. دویمه طریقه زموږ سره هغه دا ده. اوکې، دا زموږ سره ګراف دی. په دې ګراف په ترو باندې چې کوم دی مونږ دا کنټرول کولی شو، تیز کولی شو، په څه طریقه کار وله مونږ کولی شو. نو په هغې کې هم داسې کیدی شي چې دا یو دا هینډل دی زموږ سره، یو دا هینډل دی. ټیک ده. زه دا لیږ راسې دا دې خوا کومه چې دا اندازه مونږ ته وشي دلته که نه. بیټري مې څه کمزور شو، خدای دې خیر کړي، خو زه کوشش کوو چې دا زر زر ختم کړو. که دې هینډل ته مونږ داسې دا راوړاندې کړو او دا هینډل مونږ داسې راوړاندې کړو، نو ګوره په دې ځای کې نه دی، په دې ځای کې، په دې ځای کې به دا تیزیږي، بیا به بیا د دې ځای نه دې ځای کې به بیا سموت کېږي. ګوره تاسو ته ګورئ، ښه، تاسو په دې ځای باندې نظر وکړئ، بیا دې ځای ته راشئ. که خیال مو کړی دلته، نو دا دغه چې کوم دا کی چې دې ځای ته څنګه راورسېږي دا تیز شي. ټیک ده. چې دې ځای ته واپس راشي دا سموت شي. ټیک ده. ټیک ده که نه؟ بل دا هینډلې دي. ټیک ده، دا هینډل دی، یو دا هینډل دی، یو دا هینډل دی. د دې نه چې کوم دی ته ښکته پورته کولی شي دا کی. دا کی چې کوم دی د دې کی هینډل دا دی، دا پورته کولی شي داسې. ټیک ده چې داسې پورته کړي که نه، داسې
نو بیا ګوره ریاکشن ته ګوره ښه تیز شو ټیک ده او ګوره ښه دلته سلو شو زه دا دغه کوم یو زموږ سره دا هینډل دی دا کی دې کې دا هینډل دی دوه هینډلې دي یو یې دا دی یو یې دا دی دا د ښي طرف دی دا د چپ طرف دی صحیح ده او د دې هینډل دا وګوره ټیک ده دا هینډلې دي دې نه تاسو چې کوم دی تیز کولی شئ ټیک ده کمولی شئ د هینډل دا چې چوتیږي که نه لنډه خبره دا چې چوتي تیزیږي چې دا په داسې سیده ټیک ده نو دا بیا سموت رواني اورې او دا زموږ سره کم یو بیزیر دی ټیک ده او چې لینیر کې بیا څه پوزیشن دی چې لینیر کې بیا دا پوزیشن دی almost same as thing you know like there is no any quite difference I think so ټیک ده نو دا اوس موږ سره ګراف د دې په ترو باندې چې کوم دی تاسو یو دغه چې کوم دی تاسو کمولی شئ تاسو زیاتولی شئ تاسو پکې سپیډ اچولی شئ صحیح ده تاسو سټریټ کولی شئ ګوره اوس دلته ګوره ها تیز شو قلار شو نو دا اوس زموږ سره ګراف امید ساتم چې په دې ګراف به تاسو پوه شوي په دې باندې تاسو ځان ریسرچ وکړئ په دې پوه کړئ ځان بس مین شی چې کوم دی د دې شي نه هم کنټرولېږي دا ګراف چې کوم دی دا موږ سره زه به دونه ووایم چې دا زموږ سره سپیډ کنټرولوي کوم ځای کې ته سلو کوې کوم ځای کې تیزی دا ګراف او دا دغه چې کوم دی دا زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره ډایرکشن شو کوي